درنو زم کو بیا هم ستړي مشه خرمان صاحب لکه څنګه چې مخه مطرح کړه ولی قندهار انتخاب شو راځم دي خبر دام در ته وځم کله چې دا علما قندهار ته رااله د دې قندهار د چارو د وخت مسولینو دي مجاهدینو دي خلکو ته تاته څلور ساعته وخت ور چې تی به وظیفه تی خصم نه یست تی هم پاکستانی ملایان هم زموږ افغاني ملایان دوی خو پېژندل چې تاسې د کوم ځای د کوم ادرسه په موږ پسې راغلي یاست او موږ بدناموي او موږ تښتوي کله چې دوی بیرته شاته وخوځېدل موږ په کندهار کې د طالبانو په نامه باندې د جهاد په دوران کې درې جبهې درلودې یوه په پاشمول کې وه چې ملا حاجي محمد تر مشرۍ لاندې و دغه ملا بورجان د هغې جبهې عضویت درلودې هغه وخت کې قومندان و پکښې کې د مجاهدینو په دوران کې بله موږ د طالبانو په نامه باندې د ملا فیض الله اخوندزاده تر رهبرۍ لاندې د سنګیسار په قریه کې د کندهار موږ درلودل چې د دې په اصطلاح باندې دغه ملا مادمر اخوند د دې جبهې کې یو سرګروپ یوه موږ په ارغستان کې درلودل د ارغستان په ولسوالۍ کې د قومندان عبدالرازق تر رهبرۍ لاندې د طالبانو په نامه باندې دا جبهه مشهوره وه د دې کې دا معاون چې ورته وایي معاون صاحب رباني دا د قومندان عبدالرازق معاون دلته دغه جبهې دغه درو جبهو د طالبانو هغه د جهاد په دوران کې هم بعضي اوقاتو کې په اصطلاح دوی د هلته یو محکمه جوړه کړې وه د مجاهدینو په وخت کې د دې محکمې حامیان یا مدافعین دغه خلک وه چې بعضي وخت به د مجاهدینو مثال یا چوڼکه مونکه غټه کړل یا بیټۍ مې په سره چالان کې دا بیا به د دې محکمې د دغه درو جبهو په واسطه باندې دا مجاهدین کنترولول دلته دا خلکو د طالبانو په نامه شهرت تیار درلود تیاری جوړې هغه خاصیت په کې و خاصیت په کښې کې و تیار د دې عمل کې د خلکو په ذهن کې ځای درلودې چې ولا دا خو پرون هم د دې منکراتو په برابر باندې دا خلک به درېدل و دا مجاهدین بیې سرادت کول پاکستان خو ډېر امیک د دې ټولنې سه برداشت لري زموږ هر فرد د جامې ده ته معلوم دی زموږ هر رګ یوازې پاکستان که بیا هم پاکستان کرایه شوی و پاکستان خو کرایه شوی دی خو زه هغه لم دغه درته په دې تشریح کوم چې دا وخت دا ملت دغسې کني دا سلسله خو نو یو ځنځیر دوی تر عین امریکې پورې تر عربو پورې تر ټولو پورې کله چې دا عبدالله زاکري و دوی په دې پوست ول چې موږ چسپ نه لرو هلته زموږ سره خلک اساس دي په موږ وپوهېدل موږ یې دا دې راهی کړلو دلته یې کار پر دې پروسه شروع کړي چې د دغه طالبانو په جبهه کې اوله کتګوري خلک د ثانې لرې کړي مثلا پیزلا اخوندزاده ته یې زمینه نه کړه مصاحب ملامدمر اخوند دې ته راوهڅوي ملا حاجي محمد اخوند ته زمینه نه کړمه سایده ملا بورجان یې راوهڅوي قومندان عبدالرازق ته زمینه نه کړمه سایده هغه ملا رباني یې راوهڅوي افراطیت ته بیا ډېر پاملرنه وشوه چې ګویا لږ ذره جدي واوسي لږ جدي واوسېږي او داسې خلک واوسېږي چې په دې مسایلو ډېر پوه نه شي کله چې بېرته په اصطلاح باندې دا سلسله د دوی تر عنوان لاندې دلته یو څوک وو چې زموږ په سیمه کې ډېر مشهور او قومي سیمغه مشرتوب یې درلودې او هم د ډېرو کلونو څخه دوی د موادو مخدرو کاربارین دي چې اوس بېلن په امریکې کې بندي دي په نامه د عجیب بشر د دې عجیب بشر په لاس باندې ایسای امکانات برابر کړل نغدې پیسې چې دا طالبان چې په دې داخل کې دي دا باید په دې پوه نه شي چې موږ د یو بلې خوا څخه تحریکېږو یا د بلې خوا څخه موږ دغه شي ته خوځول کېږو قهرمان صاحب یعنې داسې وښودل شي یا د خودجوشه مسله چې تاسو اول کې یاده کړه چې ګویا دا خودجوشه حرکت بلکل خلک خو دا فکر کوي چې دا خودجوشه ولې دلته خو ما مخکې په د خبرو په شروع کې تیته وویل چې هره قوه دغه حرکت قوه غواړي دا پیسې د عجیب بشر پر لاس باندې دې سړي ته انتقال شوې عجیب بشر په دې وخت کې د میوند ولسوالي د کندهار په لاس کې په دې میوند کې چې ده څه وسایل درلودل که یې ټانک په لاس ورغلی وو که توپک په لاس ورغلی وو که امکانات او د جهاد په دوران کې ده یو جبهه هم درلودل دا خپل ټول امکانات یې واخیستل د دوی په اختیار کې ورکړل په دوی کې بیا ولې دا انتخاب وسو چې ملا مادمر اخوند راشي ولې په اصطلاح باندې د کندهار د خلکو څخه یو څوک په دې طالبانو کې نه راغلي ولې ملا بورجان رانغلي ولې په اصطلاح معاون صاحب رباني رانغلي ولې ابل رانغلي ولې ابل رانغلي دلته دغه عبدالله زاکري او پاکستان دوی په ګډه پر دې کار وکړي چې خلکو داسې یو څوک باید موږ هلته راولو چې هغه بې قوم دغه ونه لري ډېر
قومي بنسټ ونه لري. یو غریب سړی اوسېږي په اسلام باندې چې سهار اوس په کندهار کې په اسلام باندې د دغه طرفدار قوم ډېر لږ دی په اسلام باندې د ملا احمد عمر اخوان. نو دوی ملا احمد عمر په دې ټولو کې ډېر کمزوري او ضعیف وبالی چې دې ته موږ ښه لوری بیا ورکولی سو او خلک هم ښه پراکانې کولی سو چې دا خو داسې مسلمان سړی دی او ښه سړی او رښتیا احمد عمر په خصوصیاتو کې رښتیا مثبتې نکتې درلودې. احمد عمر مثال د دې باعث نه وګرځېدلی چې د خلکو د ازارو د عزت باعث وګرځېږي. انتخاب هغوی ډېر دقیق وکړي چې د ذهن د خلکو په راجوړ کې تیار پر دې باندې دا امکانات یې د دې سړي پر لاس ورکړل. عجبه شر ورسره ملګری شو. دوهمه ولسوالي د سپین بولدک د دوی په اختیار کې ورکړل چې هلته د عجبه شر قومي نفوس هلته قومي خلک و. دوی ولاړه دوهمه ولسوالي د بولدک ونیول. دلته دوی ته یو ذهن دلته یو لوری ورکول شو چې ته چې ټول مجاهدین مټکوي اوله قدمه کې حزب اسلامي تر دغه لاندې ونیسي تر ضربې لاندې ونیسي. دلته دوی مطلق حزب اسلامي او یو تعداد بعضي قمندانان مثال په کندهار کښې د ملا ګل اخوند سره خبرې وکړې د ملا نقیب چې ته خو ډېر ښه سړی ته خو ملا یې ته پخوا څه ملا وې دغه استاذان پلالي مو دغه پلانۍ مو دا پلانۍ دا خلک په اصطلاح باندې توپک پساران دي دا باید لرې کړو او ته باید زموږ سره ملګرتیا وکړې. رښتیا دی ورسره ملګری شو. ملا اغا شیرزي ته وظیفه ورکول شول چې ته نور په سوله ووځه کندهار پرېږده ولایت پرېږده. ګل اغا موټران سپور شو لاړې کوټې ته. دلته دوه جهاته کې کار شروع شو هم په داخل کې د جوړېدو هم من سهار بعضو خلکو ته چې هغه څوک هلته عامي کې ارتباطات درلود هغوی ته ویل چې صحنه پرېږدئ. دلته فقط هغه ډله خلک د دوی سره په مقابل کې پاتې شول چې هغه خبره ده په افغانستان کښې هم خپل پر سر باندې په جهاد کښې هم خپل پر سر و مثال په ټولو حالاتو کښې خپل پر سر و فقط هغه خبره ده دا خلک تر ضربه لاندې ونیول شول. دا تېره څوکه حزب اسلامي ته ورسره مخ کړل. دلته ملا ګل اخوند بل رول بازي ملا ګل اخوند راغلی استاذ رباني کانې چې تیاره قوه په لاس دره اوس نو خپل غچ واخله اوس نو راځه د حزب اسلامي ټکول وهل تیار کار دی. استاد رباني ودرېد ویل دا یو حرکت ته خو جوشه دی ای جوش مردمه زما بیانیه ښه په یاد ده ویل ای جوش خروش مردمه است ای پرشتههای نجات است چو تیره څوکه چا ته ورسره مو د ده عریب ته ورسره مو. کله چې دا لوبه په کندهار کې د افتدا په حالت کې ده ملا ګل ورسره ملګری سوی دی د کندهار دغه درې څلور کسان حجي احمد حجي احمد صاحب لالی استاد عبدالعلیم احمد و محمود دا یې د صحنې څخه ګوښه کړل. دلته په اصطلاح باندې او هغه خبره ده هڅه یې را وکړل په هلمند کې د حرکت پخوا جبهه وه مثال د ملا احمد رسول اخوند تر رهبرۍ لاندې د دې ورور مثال هلته حاکم دی غفار اخوندزاده چې د دغه شیرمحمد اخوندزاده وي اکا دی هغه ورته ویل چې وروره ته خو پخوا هم طالب وې پخوا هم په حرکت کښې وې ته خو ډېر ښه خلک یاست دغه توپک سالاران دغه نه پوهېږم عبدالرحمن جان دی دا معلم صاحب میرولی دی دا پلانۍ دی دې دا ګډوډۍ جوړې کړې دي دا باید دغه هغوی څخه یې بیا دا کار واخېستې هغه را ولاړ شو زمینه یې ودې ته مساعده کړل چې دوی ته هلمند ور وسپاري. کله چې هلمند ور وسپارې دوی دا تېره څوکه مخ پر کابل را روان شول. کاری بابا په غزنی کې دې ته جوړ کړي چې ته خو وروره قاري سړی پخوا هم داسې په دغه حرکت په تنظیمونو کښې په دې کښې ډېر معقول سړی هلته خو لورې څوک ورکوي هغه څوک چې په دې ټولنه کښې وارد دی چې پاکستان د ده ملګري هغه خو د دې ټولنې نبز ور معلوم دی چې باید د کومو امکاناتو کار واکړي. زه په دې وخت کښې راغلم کابل ته ما په سروبي کښې د حکمتیار صاحب سره وکتل. حکمتیار صاحب ته مې دا توضیح وکړه چې سړی دا شی په کندهار کښې نه پاتې کېږي دا شی ډیزاین شو دا را روان دی دلته هېڅوک نه هغو داسې فکر کاوه چې دا مسله تنا په کندهار کښې پاتې کېږي چون ما رمز پیدا کړی و زه په اصلي موضوع باندې اګا وم. ما حکمتیار صاحب سره په سروبي کښې ناسته وم ما حکمتیار صاحب دا شی اول تا وایي بیا تقریبا ټول مجاهدین وایي ما ته یې ویل ول زه به دا داسې یو لغت ووم د ده په یاد دی به دا زما خبره بیا واوري دغه نونو سبا کښې ول زه بیا داسې یو لغت ووهم د کومه ځایه چې حرکت را کړی دی بېرته بیا په هغه ځای نه نباسم. دا خپله د حکمتیار صاحب خبره ده چې ما ته یې زه د دې ځایه سه ولاړم چېرې ولاړم مزار ته. په مزار کښې په دې وخت کښې جنرال صاحب دوستم دی دوستم یې دې ته تشویق کړي چې وسړی ته دغه امانګي شورا چې ته یې جوړه کړې ده حکمتیار صاحب مجددي صاحب دا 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 تېره څوکه په دې وخت کښې پاکستان مستقیما پر جنرال صاحب دوستم کار وکړي دوستم یې په دې کانې کښې چې ته خو یې منظم جنرال یې ته خو ډېر ښه سړی یې
دا دغه خراب خلک دي دا نور ته پکې مو پکې تاسو سره څوک راز نه لري ته به دې خلکو سره شګاډو کوم اته دغه جوړک نه بهر یم بالکل حتی پر د باندې د طالبانو په شبکه کې د ملا رشید اخون نوم کښې شوی تاسو په جریان کې راز ما څه پوښتنه وکړي چې زه تاسو دا غاکه کوم چې دا جنگ څنګه رهبری سو دا جنگ څنګه سازمان دي سو دلته چې دا تیرا څوک حزب اسلامي ته څرمه سوهره لراله تر میدان شاره پورې خبره راورسېده دلته ځان د مسعود دوی سره مواجه نه کوي طالب وڅرخېدی داسې په اصطلاح باندې مخ پر لوګر باندې چې اول باید حکمتیار د صحنې څخه ګوښه کړي حکمتیار چې دلته په ځان باندې پوه شو د دې منطقې څخه یې خپلې غوټې مټې سپکې مخ پر جلال آباد وخوځېدی دلته خبره راغله چا ته ودرېدل استاد رباني ته ودرېدل د وخت حکومت مسعود دوی ته ودرېدل خبر کله چې ورته ودرېدل په اصطلاح باندې چې روژانه اوس نو ستا وارې دلته د وخت حکومت رواني و مسعود دوی په ګډه کار وکړي د اسماعیل خان سره دوی دغه د منطقې څخه چې دا مجاهدین پرې راسوي و دا قوت یې هم بسیج کړي دوی قوت حرکت راوکړي پر چا باندې دوی قوت د ایرات حرکت راوکړي پر کندهار و پر هلمند باندې دې وخت کې طالبان تر کومه ځایه رسېدلي دي نیمروز و پره هم نیولې ده کله چې دغه خلک بېرته پرا بسیج کړل دا خلاصه ډېر ژر دوی بېرته پره و نیمروز په یوه ورځ کې ځینې ونیوي طالبان دې ته ودرېدل چې غوټه سپکه کړي او پیرار وکړي دا د هلمند د کندهار خلک یې اوري زما اواز دوی غوټې بسته کړلې چې نور کندهار او هلمند باید پرېږدي پاکستان چا ته وویل جنرال صاحب دوستم چې کومک جنرال صاحب دوستم ته یې رپورته کړې شنډن یې ورمرګ خپلو د چا په طرفداري د طالب په طرفداري د طالب په طرفداري بېرته یې خپلو قوتونو ته د کومنده ورکړه چې د فاریاب څخه حرکت وکړي مخ پر ایرات باندې اسماعیل خان په دې منځ کې د دوو دغه تر منځ راغلی دلته طالب هلته ده داسې یو پاهش شکست یې وخوړی چې په څلېرویشت ساعته کې تر ایراته پورې ټوله سیمه یې د لاسه ورکړل دا د ده سره چې دا مجاهدین پیلار سوي وو دا متوارث وو دی متوارث وو دا قوتونه ټول متوارث وو خبره کابل کې ده دغه سره مخامخ شول د څنګه مېږ د استاد دغه سره جمعیت سره جمعیت سره دغه قانوني صاحب دغه ګروپ راغلی مزار ته زه په مزار کې وم چې دوستم په دې کاني کې چې سړی مه کوه دا شیطان وي دا سبا ته هم نه پرېږدي دوستم ته چون پاکستان اطمینان ورکړ چې ته کېد ته خطر جمع وسېږ په دې وخت کې د سیمه ولک په نامه یو څوک کونسل دی په دغه کې په مزار کې هغه څلېرویشت ساعته ډېر منظمه ده لوبه هلته د جنرال صاحب دوستم سره مخ ته وړي ما جنرال صاحب دوستم ته وویل ما لوسه دا سلسله داسې ساده فکر مه کوئ دا یو ډیزاین شوی پروګرام دی تاسو ټول وایي تخنیک اصلاحه امکانات چې هر څه دي دا ټول د منځه وړل کېږي دا وطن بلې خوا ته روانېږي زما ښه پوهېږي جنرال صاحب دوستم ما ډېر سخت په عذاب کړي ما ته یې وویل وروره فکره مه ما هم تنظیمه به ځان واوردیم تو چهرته طالبه که کاره بری ما به به جور میکنی ما هر تو چهرته طالبه که کار میدی ورو دا پروژه ده بلا دی واخلم دا یو ډېر وسیع پروګرام دی د دې شاته په اسلام باندې ډېره وسیع پور طرحه راروانه ده مه کوه سره دې مسعود دوی ډېر تلاش وکړي چې دوستم په دې کاني کې چې د ځان سره یې ملګري دوستم دې ته ناظرې دي څه یې وکړل مسعود مسعود دوی هم راولاړ شول کابل یې ایله کړي لارې ورله کړه طالب مخې د چا سره مواجه کړي طالب مستقیما والي د دوستم سره په سالنګونو کې مخامخ شو دلته دوستم په ځان پوه شو چې اوه په قرآن خبر خدا ده ما ته بشي ولا کنه دلته بیا طالب چې مخې تو جنرال دوستم تکړه نو بیا نا آگاهانه وک آگاهانه آگاهانه د لوبو خو دا د ډیزاین در روانه ده په مجموع کې فیصله کړې ده د هدف ته نه ورسېدل چې باید نور لوري ټول ضعیف کړي نه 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 دلته د شه دلته خو تقریبا د مجاهدینو وضعیت خراب شو تر ایرات پورې سیمه د لاسه ووتل د دوی په لاس خورا ډېر امکانات والله تر کابل پورې راغله خبره تر لوګره پورې راغله خبره کابل په لاس ورلې دلته نور دوی په اصلاح باندې پیاوړي شول دلته پکار دي چې دغه پڅخول مڅخول چې پاته دي که په جلال آباد کې حکمتیار صاحب دوی پاته دي که په مزار کې دوستم دوی پاته دي که په بل ځای کې پاته دي تیار یې پاکستان جنرال مالک چې دوستم په دې وخت کې د خارجه چې پالیسي مسؤول دي دی تیار ورته جوړ کړی و تیار یم د کښ ته خو ډېر معقول سره دا توپک سالار دا غل دا د خدای بنده دا دا باید وویل شي چې ته خو ځوان یې ته رایې ترې ته به دغه حکومت جوړ کړي د طالبانو سره مستقیم حکومت جوړ کړي وګوره چې په دا هر ځای کې دومره دقیق هدف دا چا وویشتل دا نن د ملا مادومه را خون په سر خوار کړي به دا هغه څه چې تا پوښتنه کړې وه چې ته ما ته جوزجان تشریح کړې هغه څوک جوزجان خو یی دغه جوزجان پوهېدی نه چې دا یو ولایت دی هغه دا دومره لوبه په دغه میتودونو باندې رهبري کول دا بلا جنرال مالک واڅاوي دوستم یې ورباندې
دوستم په زر داته زل یو ساعت کې هوا وکړ لاړې تر ترکیه پورې ورسېد. زه په دې وخت په کوټه کې هم چې ولاړم ترکیه ته، په ترکیه کې دده په کور کې ناست وم. ما ورته چې چېرته طالب کاکا څنګه شو ولو بیا دا کله مردوم یې کوم چېرته طالب کاکا خو مال ما درته وویل، تاته مې وویل، حکمتیار صاحب ته مې وویل، دا ټول ته مې زارې چې وخلکو دا هغه توتیه ده چې د دې مجاهدینو دغه امکانات چې وسله ده زموږ په لاس کې و، د دوی په لاس کې و، دا باید ټول حریک شي، دا باید د منځه ولاړ شي. موږ باید خلصلاح شو. هغه پخواني امکانات تجهیزات د مجاهد پر نامه باندې له منځه یووړه، او اوس څه څه شوه هغه د طالب پر نامه خبرې خبر په دې کې ده. دا دش اساسي پروګرام و په دې مسایلو باندې خورا ډېر کم خلق خبر دي. ډېر مسایل دي چې په تفصیل باندې دا موقع نشته چې زه دا ټول تشریح کړم. موږ هغې شي یو نکتې ته وخوځېدلو ټول چې زه مجاهد په توره کنډواله کې په مخه سره ورم. نه مجاهد ته هغه افتخارات و امکانات پاتې سول، نه ماته پاتې سول، نه بل ته پاتې سول. طالب ورسېدې صحنې ته، مسعود دوی د دې پر اساس باندې نه دي پاتې شوي په پنجشیر کې چې دوی د طالب سره دغه وکړي چې ورته وایي مقاومت توانمندي ولري. مسعود دوی د پروګرام له مخې پاتې شو چې دا جګړه باید تر اخري نه لازم دوام ولري تر څو ټول څه د منځه ولاړ شي. د پروژې یوه برخه وه، ټول څه باید د منځه ولاړ شي. کنې طالبان درې ځلې په پنجشیر ننوتل، دته کومانده ورکول سول. ما په خپله اکشي د چمن یو څوک دی په دغه طالبانو کې، په دغه جګړو کې شهید شو په اصطلاح باندې، د دې سره طالبانو سره هغه ما ته خپله په ژوند کې کیسه کړې ده. ما ته ویلي چې موږ درې ځلې پنجشیر ته ننوتلو چې پنجشیر یو ساعت بعد موږ ټول تصفیه کوي بېرته به وځي فراه کول سول، دپاره چې راوځي شاته بېرته کوم نشنی وکړي شاته. دا هغه مسایل دي چې دلته ملت ته روښانه کول ټول څه پکار دي. هر چا ته که سوال دی دا ستا پر باس ستا په تلویزیون کې ما باس وکړي لطفاً دې مهرباني وکړي ما ته دې ټلیفون وکړي چې زه سوال ورکړم چې خلکو دا هغه پروګرام و چې موږ ملت خالصلا شو. چا چې توافق سره کړی و روسو امریکې، چا چې توافق سره کړی و کله چې په اصطلاح باندې دغه خبره ده، دې زمینه سازی دا سلسله تصادفي و د دغه مجاهدینو په اصطلاح باندې راظهور دی، د شمال څخه دغه حرکت په وخت کې د ملل متحد پنځه فقریزه پلان شنډېدل چې هغه باید تطبیق نه شي، دا ټول هم امریکایانو پاکستان د دې خوا څخه دا پروسه را تعقیب کړل. هم په دغه کې مزار کې کونسل و تاتار و، دغه دو جنرال صاحب دوستم، جنرال صاحب مونم، دغه نادری صاحب سره کښېنول اول دوی توافق سره. جنرال صاحب دلته یو څه بیا هم غواړم، تل دا ویل کېږي چې روسیه ښه وه نسبت پر امریکا باندې، افغان حکومت سره یې مرسته وکړه، بې شمېره امکانات یې ورته برابر کړه چې دومره تیارې، دومره ټینګونه، دومره څه و دومره څه، خو هېڅوک تر اوسه پرې دا نه ویل چې ګویا بیا امریکا و روسیې پروژه وه چې باید دغه څه بېرته له افغانانو څخه. غلطه وه، غلطه ده دا خبره. روسانو د بنا د ضرورت د خپل ضرورت له مخې خلکو ته دا څه ورکړل، امریکایانو د خپل ضرورت له مخې دې خلکو ته څه ورکړل. موږ دواړو طرفونو د دوی د ضرورت له مخې هر څه په لاس راوړي وه. دا د لورینې و د محبت و د مینې څخه نه وه بلا مو واخلم، دا د په اصلاح د ضرورت له مخې وه. کله چې په نه اتیا کال کې وارسا ختمه شول، ناټو حاکمه شول، نور روسانو امریکایانو سره متحد شول، پر دې توافق یې سره وکړي چې راځه نو اوس د دواړو څخه هر څه واخلو. قهرمان صاحب، بس رښتیا هم لکه څنګه چې تاسو ویلي چې بس ډېر زیات دی، او که اړ اړخې سړی راوسپېړي نو وختونه به ونیسي چې دغه تشریح شي. فقط مونږ اووه دقیقې لرو، په دوه دقیقو کې دغه بس باید راونغاړو چې ښه، طالب راغی، طالب احکم شو په افغانستان کې، فقط هغه هم هغه سیمه یې ونه نیوله چې هغه سیمه نه باید نیول شوې وه د نورو په اشاره. دا چې د طالب پر وړاندې ولې بیا عکس العمل راپورته شو، بیا هم پروژه ختمه شوه، که د دو په حضور کې نور ګټې نه وي؟ د طالب وظیفه ختمه شوه. طالب صرف دومره مکلفیت درلودی چې دغه وسله ټوله شي، دا امکانات حریک شي، دا د منځه ولاړه شي، په دې وطن کې دښمني اوج ته ورسېږي، د قومونو د تنظیمونو د ژبو ترمنځ، د هغوی صرف مکلفیت تر دغه نکتې پورې و. کله چې دوی دې نکتې ته خپل مکلفیت ورسېدی، دلته د پروژې بل اړخ شروع شو، د پروژې بل اړخ شروع شو چې بیا دا دی په اصطلاح باندې برج نړېږي و، برج چا ونناوي و، بانه څوک ګرځي و، تیارې کومې خوا راځي، ټانګونه کومې خوا ته راځي و، بیا طالب څنګه په اصطلاح باندې دغه خبره د ویل کېږي، څنګه د صحنې څخه ویشتل کېږي، بېرته دوهمه پله بېرته طالب ته څنګه زمینه سازي کېږي، څنګه دا ټول پروژه. ما تاسو ته وویل چې د هغه وخت څخه چې په دې کور کې جګړه راشروع شول، د پروژې له مخې، د پروګرام له مخې، چې د څلور پنځوسه داود خان دا وخته دا لوبه راشروع شول، وروسته چې موږ افغانانو ټولو طرفونو یا احساساتي
یا آگاهانه یا غیر آگاهانه یا د ضرورت لمخي موږ وسایل واقع سوي موږ درستی زموږ سره کټه پورته سره یا زموږ د مثبتو احساساتو سره یا زموږ د منفي اعمالو سره یا زموږ د احساساتو څخه ولې پروژه پردیوه را روانه ده تر نن ورځې پورې نه ولاکه پرون جنګ څوک راته ثابت کړي چې د افغانانو جنګ دی نه د نن جنګ وایم که زموږ د پرون جنګ زموږ جنګ وای نو زه نن خو احمد او محمود څنګه یو ځای سره ناست خو تل حاکمانو په وخت حاکمانو بیا دا نه ده منلی چې ګویه جګړه پردی ده کله چې له واک نه لرې شوي دي بیا ویلي دي چې جګړه پردی وه اوس افغان حکومت دغه اوس وایي چې طالب د دې لپاره سکه راغلی چې افغاني ارزښتونه له منځه ډېره دقیقه ده زه تاته دوه کسان تشریح کول غواړم زما په یاد دي ستاسې به م په یاد دي په دې یوټیوب کې پرته ده چې کارمل کله د روسانو پر ټانګ افغانستان ته راځي دی د ده اولینه بیانه ده کې واقعي افغان کسی هست که وفادار به دوستي افغان شوروي باشه ولې بیا اخري ورځې زما په یاد دي چې په ایرتان کې دی د مومین په قرارګاه کې و زه تللی وم مزار ته زه ولاړم د ده سره زه خو تجسس والا سړی ده سره مې خبرې وکړې چې دا وطن کومې خواته ولاړې دا وطن ته جزه نیسی دا وطن خراب نیسی ولی نه روسان میخواستن وطن را قرد کنن خار واری دا گلونش بند ماند دا دا کارمال حق اول خبره دا اخر خبره دا کرزی سر دوی خبری دا توضیح کهو اول موقت دوره و دا دود امریکایانو من و محبت و سره را لی مسکو تا مش با مسکو کیو مجا بغانان تا سفارت و تراتور چی راسی سره را غلی نو مجا پا مینه باندی را دای دومره خوشحال و دومره مغرور و داسې په واضح الفاظو وویل ویل ما این دفعه با یک گردن قلوفت عقد دوستی بستایم با زودترین فرصت شکل افغانستان تغییر میتیم دا لپس می په یاد دی د گردن قلوفت دا د مسکو خلک هم په یاد دی دا څوک چې په دې غونډه کې هم په یاد دی دغه ډاکټر صاحب عبدالله هم ورسره و دغه وزیر صاحب عارف خان هم ورسره و دا خلک هم ورسره و په دې سفر کې چې دی هلته راغلي و دا د ده لپس و چې هلته استعمال کړي یعنې چې اتي راوستلی و هغه دغه خلک و چې اصلي هغې گردن قلوفت نه و هغه گردن کوشنی و دا زما دا گردن قلوفت آیا فکر نه کوئ چې په لومړي سر کې همدغه استعماري قوتونه دومره ډاډ ورکوي حاکمانو ته چې ذاتي د افغانستان ستونزه حل ده دواړه حالاته دي دواړه حالاته دي بالکل دقیقه ده هم کارمل ته دا پامول سی و کارمل ما ته پخپله پخپله خوله وویل ویل ما روسانو ته د راتګ څخه ورته وویل مال ما را بې آب نه سازین ویل ما هدف د دې څه چه شي و چې یعنې ما ته اوبه هم دام امو سیند را مهار کړه راته هم په دې وچو دښتو کې د کندارو په دې کې په اسلام باندې د کجکي رودونه راته بهار کړه دا د ده پروګرامونه پلانونه دا د ده د خولې لا او سینه هغوی ورته ډبول چې هو صحیح بل بالکل بالکل کرزي صاحب هم عینې لوبه سرته وویل کله چې پر سر وخوړم اوس ناست یې وایي وروره دا پرون هم بېوسي و زموږ نن هم بېوسي ده کارمل هم پرون ویل چې زموږ دغه و اخر کې هم دا خبره تکرار و تقریبا معادل حالت دی دلته افغانان ما در ټول چې دوه حالته کې دغه سوي دي بعضو خلکو آګاهانه کار کړی دي بعضو خلکو غیر آګاهانه کړی دي غولول سوي دي لکه دا تاسې خپل مطرح کړي دا سوال اوس دپاره لنډ الفاظو کې یو شی درته وایم چې ټولو افغانانو ته یو خواست کوم چې د خدای روی ته وګوري د هغې ورځ څه تر ننه پورې جګړه زموږ نه راسه چې یو بل تحمل کړو راسه چې یو بل په غېږ کې ونسو راسه چې د پردیو دپاره نور مواد جوړ نسو راسه چې پرون هر څه د تاریخ برخه وګرځو راسه چې پرون هر څه الله ته پرېږدو تاریخ به خپل قضاوت ورباندې وکړي الله به د خپلو اعمالو په مقابل کې هر چا ته کې مثبت دغه ورکوئ کې منفي ورته ورکوئ ولې نن به تصمیم ونسو چې سره ننوځو نن هم همدغه ستونزو سره مخ یو قهرمان صاحب پرون دغه کوچنی نوم د طالب د پروژې اوس په یو غټ نوم باندې اړول کېږي پرون دا انګېزه وه چې یوازې طالب د دغې وړکۍ جغرافیې لپاره څکه کافي ده چې دغه جغرافیه ناامنه کړي بې ثباته یې کړي نن دغه نوم د داعش پر نامه لویه شوی دی او دغه ناامني دغه بې ثباتي غواړي منځنۍ اسیا ته هم ورسوي او بیا هم افغانان پر دغه باندې پردۍ جګړې باندې بیا هم قرباني له افغانانو څخه واخلي که نن مونږ رښتیا هم افغانان له سیاسي شعور نه کار وانخلو فکر کوي نه کوي چې ګویه دغه جګړه به همدغه ډول دوام لري سل در سره موافق بدبختی به دوام لري لوبه به دوام لري یواری به یو متهمه وو بیا به بل متهمه وو اوس یې موږ ټول بدنام کړو زه خو ژر خویلی وم سر تور سره پر ما خو ټاپه ډېره ښه لګېدل چې کافر مجاهد صاحب د دومره ژیرې سره په مخ یې واخیستې ویل توپکي دی غل دی راګرځوئ پېشمام چې موږ اقتدا پسې کړم ملت دې پسې راوغورځوئ ویل دا راګرځوئ دا بلا نه دی بلا ده په لحاظ د پروردګار
پیر می بی عزت اسو ملام بی عزت اسو روشن فکر می بی عزت اسو خان می بی عزت اسو مشر می بی عزت اسو مجه وسله وګرځیدلو نن پر افغانانو ژختو چې پروند د تاریخ برخه وګرځوي پروردگار ته پرېږدي پر پرون باس مکوي پرون مرده مشکل مداوا نه ده نن تصمیم ونیسي چې سره نن وزو دا ټول ناکامو تجاربو سه بهره پورته کوو هر څه پردي وه نن سره نن وزو یو موټی کیږو چې نور مو ولاکه سره وجنګه نور مو ولاکه خراب کې نور پوسلو پک څلوېښت کاله کې که موږ دا تجربه نه یې پیدا کړې نو بیا زموږ پر بې عقلي باندې دلالت کوي بل چا ګناه نه ده بلکې زموږ ګناه ده. ډېره زیاته مننه کوم قهرمان صاحب چې وخت مونږ ته راکړه. رښتیا هم خوږ بس و. درنو لیدونکو په همدې هیله چې افغانان سره یو شي او دغه پردۍ جګړه نور د افغانستان له جغرافیې او له ګیلم نه ټوله کړي. تر بیا هم په لاس سپارم. ښه ورځ وکړه.